عدالت نے کہا ہے کہ ہماری گورنمنٹ سے فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ سے پوچھا ہے نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی دے سکتے ہیں کل تک میں تو اپنی زندگی کی بھی گارنٹی نہیں کل تک دے سکتا تو میں اور کسی کی زندگی کی گارنٹی کیسے دوں آزادی مارچ کا مطلب کیا ہے ان کا یہ مقصد نہیں کہ گورنمنٹ فیل ہو رہی ہے ان کو خوف یہ کہ گورنمنٹ کامیاب ہو رہی ہے د خپل ژوند ضمانت نشم ورکولی نواز شریف ضمانت به څنګه ورکړم پنجاب حکومت نواز شریف صحت لپاره غوره سہولتونه ورکړي دي کوشش کولی شي د انساني ژوند ضمانت نشو ورکولی د وزیر اعظم عمران خان نلکانه صاحب کې دستوري ته خطاب وایي چې څومره بلیک میلنګ کولی شي او دکړي تر څو ژوند یې ان آرو به نه ورکوم د ازادي مارچ مقصد حکومت ناکامه کول نه بلکې د حکومت کامیابیدونه یریدل دي دو این آر او ضرورت نواز شریف ته نه بلکې عمران خان ته دی عمران خان فارن پنڈنگ کیس کې این آر او غواړي عمران خان ته به عوام او اپوزیشن این آر او کله هم نه ورکوي د مسلم لیگ نن ترجمانې مریم اورنگزیب وینا وایي عمران خان به استعفا ورکوي کور ته به ځي این آر او به ورته نه ملاویږي د عمران خان نن تقریر د ویر نه ډک او د یو ناکامه تن و وزیر اعظم بڑے زر استعفا ورکړي زموږ آئینی او جمهوری حکومت سلب کولی شي آصف زرداری ته د طبي سہولتونه ورکړي شي عدالتي حکم باوجود د سہولتونه نه ورکړي کیږي د آصف زرداری حوصلې تر اوسه لوړې دي د پیپلز پارټۍ چیئرمین بلال بھٹو زرداری میډیا سره خبرې میرے محترم دوستو آج تمام سیاسی جماعتیں آج پاکستان کے ہر شعبے زندگی سے وابستہ تنظیمیں اور اس تنظیموں کے ساتھ وابستہ لوگ چاہے وہ کسان ہیں چاہے وہ مزدور ہیں چاہے وہ تاجر ہیں چاہے وہ چھابڑی والا ہے چاہے وہ چھوٹا دکاندار ہے چاہے وہ وکیل ہے چاہے وہ صحافی ہے ہر شخص اس وقت پاکستان میں جبر محسوس کر رہا ہے ملکی سیاست کے گرما گرمی دو جے یو آئی آزادی مارچ دو سکر نہ اسلام آباد پر لوڑ روان سکر کے قیام قول نفس قابل نواب شاہ فیروز پور طرف تا روانے تحریک انصاف دو ملک معاشی بیڑا تباہ کرے نندا جعلی حکومت پاکستان معیشت لپارا خطرہ دا ردی ختم الفرض شیوی دی دا مولانا فضل احمان خطاب وائی جے یو آئی بد خپل مطالبات نہ نرستو کی گی دا نوے ٹاکروں پر مطالبہ کلک ولاڑیو وزیر اعظم نے استعفیٰ دا اسمبلی تحلیل کری جہاں جہاں سے قافلہ گزرتا چلا جا رہا ہے اب مسلم لیگی اس کے ساتھ شامل ہوتے چلے جا رہے ہیں قافلہ لاہور سے گزرے گا تو لاہور والے اس میں شامل ہو جائیں گے گجرانوالہ سے گزرے گا تو گجرانوالہ سے میرا دوست اس میں شامل ہو جائے گا د پارٹی کارکنان د سندھ نون لیگ صدر پر قیادت کے آزادی مارچ کی شریک تھی د جے یو آئی قافلہ کم سے اثر تیری کیوں د مسلم لیگ کارکنان پر پکی گڑون کبھی د نون لیگ سینئر رہنما پرویز رشید وینا وائی حکومت لوز کڑے وہ چی آزادی مارچ کے بر رکاوٹ نہ چوی نہ بہ گرفتاری کبھی بل حکومت د خپل لوز نہ پشا شوے جو کہتے ہیں زندہ باد کو ذرا زور سے کہیں قائد جمعیت د جے یو آئی آزادی مارچ کے شرکت کون کو جذبات د لیدو ور د شرکاو لخوا د گو عمران گو ناری وای حکومت اولس له حص ریلیف ور نکړو معیشت ته پل وی کس زیان رسے دلی تحریک انصاف حکومت د 50 لک کورونو د 1 کروڑ 9 کرو د دروغ وعده کړی وا آزادی مارچ به د حکومت ختمولو پوری جاری ساتلی شي باجوڑ کی د جے یو آئی د تحصیل مامون امیر مفتی سلطان محمد باندھی نامعلوم کسان و ڈزی نتیجہ کی مفتی سلطان سخ جوبل جے آئی یو رہنما تشویشناک حالت کی باجوڑ اسپتال نہ ہیلی کاپٹر پر ذریعہ پہ خبر تا منتقل حملہ اور پیخ نفس تیختہ کی کامیاب پولیس الاخوا گرفتار لپارا حلی زلی جاری
د جے یو آئی لانگ مارچ انکاؤنٹر کول لپاره حکومت تیار پل ویکج د ملک په مهمو لارو د سیکیورٹی کلک ګامونه زی په زی کنٹینر راوستي شوي بختربند گاڑی او نور د امنیت ساتلو لپاره مهم انتظامات د سائنس او ټیکنالوژي فاغي وزیر فواد چودھری وای د جے یو آئی آزادی مارچ کې شرخوخی دي شرخوخو سره ایک وسل ویخ ٹوپک هم موجودی دي د خلکو لخوا امنیت ته خطره ده وایي امنیت خرابول مخنیوی په هر صورت کې کول شي بارہ تیرہ ہزار یا چودہ ہزار تک جو قافلہ تھا کراچی کے اندر وہاں سے نکلنے لگے تو پھر پانچ ہزار رہ گئے تھے جب انٹرچینج پہ آئے تو دو ہزار تھے یہ مولانا فضل الرحمان جو اس کا مین مقصد تھا اس میں تو وہ کامیاب ہو گیا ہے اس کا مین مقصد یہ تھا کہ کشمیر کے ایشو کو پیچھے دھکیل دیا جائے اور یہ کام مودی بھی کرنا چاہتا تھا بھارت بھی کرنا چاہتی تھی نہیں کر سکے آپ کے مولانا فضل الرحمان نے وہ کر کے دے دیا وزیر اعظم ولی استعفی ورکوی گرانی سے نن خبر خونه دا فضل الرحمان خپل مقصد کې کامیاب شوی د کشمیر کشاله شاته شوی دا وفاقی حکومت د لوزنامې لاندې پوزیشن ته د احتجاج اجازه ورکړي امید دی چې جے یو آئی به د لوزنامې خلاف ورزی نه کوي د اطلاعات او صوبائی وزیر شوکت یوسفزئی پریس کانفرنس وایي اپوزیشن د اسلام آباد کې پرامن احتجاج وکړي صوبا کې به د امن صورتحال برقرار ساتو نواز شریف صحت تا خطرہ تھا خطرے لوجہ ڈاکٹران لخوا د اسپتال نہ ڈسچارج کول نہ انکار نواز شریف لیٹ لیٹس کی کمی راغلی دی لیٹ لیٹس پنځه سلوی زر نه پنځه ویش زر تر رسیدلی د زړه بیماری د وایانو لوجہ لیٹ لیٹس کم شوی دی د زړه بیماری د وایانو ورته بندی کړی شوی د میډیکل بورډ وینا د پنجاب وزیر اعلی عثمان بوزدار اسلام آباد های کورٹ له سبا د عزیزی اسٹیل ملز ریفرنس سماعت په وخت طلب عثمان بوزدار ودا لذیز اسٹیل ملز ریفرنس کی فریق پتو کا پیشی کوي دو رضی اڑان دی عبوری ضمانت پا وقت جسٹ سطر میں نلا ویلی وو چی پا طبی بنیادون نواز شریف در جیل نے خوشی قول و اختیار پنجاب حکومت سر رے ایل این جی کرپشن کیس د نون لیگ رہنما مفتاح اسماعیل او پخوانی وزیر اعظم شاہد اکان عباسی احتساب عدالت کی پیشی عدالت لخوا د شاہد اکان عباسی پر ریمانڈ کی 19 نومبر پوری توسیع دو پاکستان پیپلز پارٹی گرفتار رہنما خورشید شاہ سکر جیل نہ طبی حالت ناساز سعید خورشید شاہ این آئی سی وی ڈی اسپتال تا منتقل خورشید شاہ اسپتال کے ناروغی لوج داخل فاغد بڑو رشوتوں دا مدن نزیات و اساسو جوڑول تور لری د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان په مشرۍ کې اجلاس کې په وړو غنمو او دیسه تړلي مصنوعاتو افغانستان ته وړلو باندې پابندي په پابندۍ عمل درآمد لپاره دفعه یو سل څلور سروې هم نافذ پاکي حکومت درې لکه میټریک ټن غنم فراهم کولو منظوري ورکړي د غنمو وړو مقدار د ضرورت مطابق صوبه کې موجود دي وزیر اعلی محمود خان وینا مصنوعي بحران پیدا کوونکو خلاف به کارروایي کولی شي د خیبر پختونخوا سرخار په شمول د ټولي صوبې اسپتالونو کې د ایمرجنسی سرویس نه علاوه هر شعبه بنده ډاکټر انوار تال لوجې ولست سخت مشکلات په رنځخته مریضان وای پرایویټ اسپتالونو کې د علاج توان نه لرو ژوند مو د سختو خطرو سره مخ دي حکومت او ډاکټران زموږ ژوند سره لوبې کوي دوانډلې دي په فوري توګه ستونزې هوارې کړي دو بات از واکون لخوا مقبوضہ کشمیر کی د ظلم سلسلہ جاری د کرفیو او لاک ڈاؤن نن پنځم اتیا مورز کورنو کې د خوراک او اسپتالونو کې دوایانو کمی وایي کې د انټرنیټ او موبایل سرویس معطل نړۍ د مودی سرکار په جبر خاموشه د کشمیر لسره یو والی لپاره د لندن برسلز پیرس او د ټوکیو په شمول په ټوله نړۍ کې احتجاجي مظاهره بلجیم کې هم د بهادي سپات خانې مخه کې د کشمیر لسره یو والی لپاره بر ملکونو کې مشته پاکستانیانو لخوا ریلی د نړۍ په مقبوضه کشمیر کې د بهاد جبر منې کولو غوښتنه
وزیر اعظم عمران خان لخوات تو صدر تا ترکی پر یوم جمہوریہ خط تاریخی ورز دا ترکی ولس دا احمد نخدا پاکستان ترکی خپل رور نزدی ملگری گنی ترکی سا تاریخی تعلقات نور هم سیوا کولو خواهش درو دا خط متن دا امریکی ریاست ٹیکساس کی یونیورسٹی سے نزی طالب علمانو پارٹی کے وسلہ والو ڈزی پکی دو کسان ملو سوار لس جوبل دا ٹیکساس ڈپٹی چیف د فائرنگ واقع یونیورسٹی کیمپس نہ 40 کلومیٹر لرے شوی چرتا چې د یونیورسٹی پارٹی کې دلا حمله کوونکو د ډزو نه پس تیښتې کامیاب شوی امریکای صدر ڈونلڈ ٹرمپ وائی دا امریکی ځواکونو په شام شمالی سکی د داعش سر لخکر ابوبکر البغدادی یو اپریشن دوران غار کې وجلی ابوبکر البغدادی نه په لوی کچ دستاویزی معلومات ترلاسه شوي په د هغې معلوماتو جاج اخیستی شي د هغې د راتلونکي پلان او د داعش بنیاد ایښودونکو په اړه لوی معلومات مخکې راتلی شي او د امریکی ریاست کیلیفورنیا جنگلونو کې اور یو لاکھ نه زیات وګړو ته سیمه خالی کول حکم د اور لوجې په زرګونو ایکړ ځمکه سوځېدلې په لوی کچ ونی بوټي هیرا د اربونو روپو زیان مقامی هسپتالونو کې ایمرجنسی هم نافذ